الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعصوا في الأرض مفسدين. سورة عنكبوت شلما سيبارا آيات 36 پاك درشم. وإلى مدين الله فرمي اولی گلے مدین تا اخاهم رور دوی شعیب علیہ السلام فقال نعبوی یا قوم اے زما قوما عبد اللہ بندگی خاص کے اللہ تا یو اللہ نو یری گے یو اللہ محکومیت اختیار کے ورجو اليوم الاخرہ او تم لرے دورز دا آخرت ولا تعصوا مگر ذی فی الارض پزمک کی مفسدین فساد کو ان کی فکذبوه نو دوی دروغ جن کرو شعیب علیہ السلام لرا د شعیب علیہ السلام هغه خبره چې الله ورته کړې وا چې دا قوم ته وایا چې صرف زما محکومیت او بندگی اختیار کې او د ورځې د آخرت تمه لرئ یقین لرئ دوی ورته وویل چې دا ته دواړه دروغ وایې فاخذتهم الرجفة نو ونیول دوی لرا سختې جوړه کوونکي زلزلې زلزله پرې راغله فاصبحوا نو شول فی دارهم په کورونو خپلو کې جاسمینا په ګنډو پراته په ګنډو باندې پرېوتل ټولې راوغورځول وعادن او عادیان و سمودا او سمودیان مهم هلاک کړي دي. الله فرمایي د دوی په شان مو هغه هلاک کړي چې د الله د رسول هغه خبره چې الله ورته کړې وه نه یې منله. وقد تبین لکم او درته واضح شوې ده تاسو ته من مساکنهم د کورونو د هغوی نه تاسو نن د هغوی کنډوالې ګورئ ځایونه یې خالي دي وران دي او هغوی پکې نشته او پته ده درته چې خاورې دي. وزین لهم الشیطان او ښایسته کړي وو دوی ته شیطان اعمالهم عملونه د دوی شیطان ورته د خپلې خبرې ښایسته کړې وې. فصدهم نو حصار یې کړل دوی یعنی سبیلې د لارې د نیغې نه. وکانو مستبصرین حالان کې وو دوی خوښیاران سره د عقل لاړل تباش ول د شیطان یې ومنل. وقارون او هلاک کړی دی مونږه قارون و فرعون او فرعون و آمان او آمان. ولقد جاءهم آلان کې راغلي و دوی ته موسی علیه السلام بالبینات په څرګندو نښو سره دلایل ورته موسی علیه السلام راوړي و معجزې. فاستکبروا فی الارض نو لوی وکړه دوی په ځمکه کې. وما كانوا سابقين او نشو دوی بچ کی دن کی دا اللہ نا زان اخلاص خونک. فکلن اخذنا بزنبه نو طولو لراونی والمنگا پا گناہونو دو دوی. فمنهم من نو بازی دو دوینا آغذی ارسلنا علیه چرالی گلی مدی پا دوی باندی چه راومو لگل پا دی بانده حاس بن سیلے دا سی سیلے وا چی کانو اشتن کی وا حاس باغی سیلے تا وی چی کانی ولی. ومن هم من و بعض دا دوینا آغدی اخذت حصیحتو چیونی وال دوی تیز چغی. ومن هم من بعض آغدی خصفنا به الارضا چی خخ مکرل پزمکا کی. ومنهم او بعض هغه دي اغرقنا چې غرق مکړل. وما كان الله او نو الله ليظلمهم چې ظلمې کولو په دوی باندې. ولكن كانوا لكن ودوی انفسهم يظلمون په ځانونو خپلو یې ظلم کولو. فمثل الذين حال د هغو کسانو اتخذوا چې نیولي دي من دون الله الله نه سوا اولیاء مددګاران بل چا ته تمه لري د بل چا مریدي کوي. کمثل العنکبوت پشان د حال د جو لاګی دی
اتخذت بيتا چې جوړ کی کور و ان اوهن البيوت و یقینا تر ټولو کمزور کور لبیت العنکبوت کور د جلاګې و لو کانو یعلمون ارمان چې دوی پوهېده خو پوهېږي نه داسې خلک بس لفظي ترجمه دوباره ویلا مدین او لیږلې مو مدین ته اخاهم ورور د دوی شعیب علیه السلام فقال نو هغه وویل یا قوم ای زما قومه اعبدوا الله بندگی خاص کې الله ته وارجو الیوم الاخره او تمه لرې د ورځې د آخرت ولا تعصوا مگر ذی فی الارض پزمکه کې مفسدینا فساد کوونکی فکذبوه نو دوی دروغجن وویل هغه ته فاخذتهم نو ونیول دوی لرا الرجفت سخت جړه کوونکی زلزلې فاصبحوا نشول دوی فی دارهم په کورونو خپلو کې جاسمینا په ګنډو پراته وعادن او عادیان مو هم هلاک کړي دي وسمود او سمودیان مو هم هلاک کړي دي وقد تبینا او تاسو ته وقد تبینا لکم اوازه شوی ده تاسو ته من مساکنهم د کورونو د هغوی نه وزینا لهم الشیطان وخیسته کړي وو دوی ته شیطان اعمالهم عملونه د دوی فصدهم نو حصار کړل دوی عن السبیل د نیغې لارې نه وکانو مستبصرین حالان کې وو دوی خوخیاران وقارون او هلاک کړی مو دی قارون و فرعون او فرعون و هامان او هامان ولقد جاءهم یقینا راغلی وو دوی ته موسی علیه السلام بالبینات په څرګندو نښو فاستکبرو نو دوی لوی وکړه فی الارض په ځمکه کې وما کانو ثابتین او نشو دوی بچ کیدونکي د الله نه فکلا نو ټولو لرا اخذنا موږ ونیول بذنبه په ګناهونو د دوی فمنهم من بعضې د دوی نه هغه دي ارسلنا علیه چې راولېږلا موږ په دوی باندې حاسبا سیلی کاڼو ویشتونکي ومنهم من بعضې د دوی نه هغه دي اخذته الصیحتو چې ونیول دوی تیزې چغې ومنهم من بعضې هغه دي خسفنا به الارضه چې خخمو کړل په ځمکه کې ومنهم من بعضې هغه دي اغرقنا چې غرق مو کړل وما کان الله نو الله ليظلمهم چې ظلم یې کولو په دوی باندې ولکن کانو انفسهم لیکن و دوی په ځانونو خپلو یظلمونا چې ظلم یې کولو مثل الذین مثال د هغو کسانو اتخذوا چې نیولی دي من دون الله الله نه سوا اولیاء مددګاران پیران کمثل العنکبوت په شان د حال د جو لاګې دی اتخذت بیتا چې جوړ کړی وي کور و ان اوهن البیوت و یقینا تر ټولو کمزور کور لبیت العنکبوت کور د جو لاګې دی لو کانو یعلمون ارمان چې دوی پوهېده وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین یا الله د حضرت جمیع ایمان کامل نصیب زمون ټول گناهونه معاف حاجات شرعیه زمون پورا کا رب سوک راضی کینی پویا و عمل نصیب کا د فتنو نه وساتا و صلی الله